در ڈرامی پا نهما برخه که امتیاز د زیبو سره څه چلو کو زیبو ولی په جړه ده امتیاز د انسانیت ټول حدونه پار کړل دا ټول معلومات در سره شریکوم ویډیو تر اخره پورې وګورئ او که په چینل باندې نوي یی نو چینل در سره سبسکرایب کړئ او ویډیو لا یو لایک ورکړئ هلته ارش او حارث په سټوډیو کې ناست وي میلی او میرا هم راشي سټوډیو ته ارش د سندرې ریهرسل کوي په دې ټایم کې میرا هم ورسره کینی او میرا د سندرې ویلو کوشش کوي ارش ورته سندره ښیي خو چې څنګه ارش غواړي هغه رنګ یې میرا سندره نشي ویلی ولې چې د هغوی سره عادت نه وي دلته د میرا مور راوزي بهر مالی په ونو کې لګیا وي لاندې بوټي کري د سبزی بوټی کری نو د میرا مور ورشي ورته وایي چې تاسو دا څه کاری ورته وایي چې مونږ بوټی کرو د سبزی لپاره ورته وایي چې ته خو هیڅ نشي کولی بیا ترې کور په واخلي او په خپله پرې لګیا شي ورته وایي چې دغه رنګ یې سبزي خلک کري تاسو له خو هیڅ هم نه درځي دلته ډېر سخت باران شروع وي زیبو بهر مشغولیږي لګیا وي په باران کې امتیاز ورته راشي ورته وایي چې ته په باران کې لګیا یې دننه راشه بیماره بشي نو زیبو ځان سره دننه بوزي او د کمرې دروازه بند کی او د زیبو سره د زیاتی کولو کوشش وکي او بدکاری ورسره وکي زیبو ډیره زیاته په جاړه وي او ډیره زیاته جاړي بل خوا چې کم دی ساجو په کمپور کې چې کار کوي هلته لګیا وي کار کوي چې د شیشې یو لوښی ترې لاندې ګزار شي او مات شي د کور مالک پرې راشي ورته ووایي چې ساجدې نن ستا طبیعت ما ته ټیک نه معلومیږي څه وجه ده ورته ووایي چې باران شروع دی او په باران کې زما طبیعت ټیک نه وي پته نه لګي زما د لاس نه ده سی گزار شو بیا ورته وایي چې زه نن ته وختي چوټیږه ستا طبیعت ماته ټیک نه معلومیږي او سچو چې کم دی را چوټیږي او کور ته را روانه شي دلته امتیاز زیبو ته وایي چې ګوره زه به ستا نه ژبه کټ کم ژبه ودرنه پرېږم که تا مور ته څه وویل دلته چې څه هم وشول زما او ستا په مینځ کې دي که چېرې تا خپله خوله کولاو کړه او مور ته دې څه هم وویل نو تا ژوندی نه پرېږدم تا به زه مړه کړم زیبو غریبه جاړي او لګیا وي ورته امتیاز ورته زبردستی کوشش کوي ورته وایي چې ته به چاته هم حال نه وایې بل خوا اجاز د میرا رور ډېر زیات خفه وي مامای ورته راشي ورته وایي چې اجازه بچې ولې خفه یې ورته وایي چې نن مې مور او میرا ډېر زیات یادیږي ورته وایي چې بچې هیڅ خبره نه ده مه یارېږه او بیا چې کم دی موبایل راواخلي ورته وایي چې ها د مور سره او د میرا باجی سره په خبرې وکړه په موبایل باندې ټلیفون ورته میلاو کړي زیبو په کټ کې پرته وي ډېره زیاته بیماره شوې وي سخته تبې نیولې وي ساجده ورته ناسته وي په سر باندې ورته پټېږ دي امتیاز راشي ورته وایي چې زما په لور باندې څه شوي دي او ځان سره یې چې کوم دی سامان هم راوړی وي ورته وایي چې دې ته ما وویل چې په باران کې لوبې مه کوه خو دا نه سمېده نو وګوره دا بیماره شوې ده میرا د عرش په خبرو باندې ډېره زیاته خفه شوې وي او ځان له ناسته وي ولې چې میرا هغه شان سندره نشي ویلی څنګه چې عرش غواړي بیا ورته میلی راشي ورته وایي چې میرا څه خبره ده ځان له خفه ناسته یې ورته وایي چې نن مې ورور او ماما ډېر زیات یادیږي او زه چې کوم دی د عرش په خبرو باندې فکر کوم زه ستاسو سره دا سندره نوره نشم ویلی ولې چې زما په وس کې نشته میلی ورته وایي چې ته مه خفه کېږه الله به ټول خیر کړي هان دا واخله زما سره دوه موبایلونه دي یو ته واخله او کور ته به ټلیفون کوه او ضرور پوښتنه کوه میرا ورته وایي چې دا زه نشم اخیستی خو میلی ورته وایي چې دا زه تاله درکوم ولې چې ته زما ملګری او د ملګرو نه خو خلک ډېر ډېر سیزونه اخلي او زه کومه تاله نوی موبایل درکوم دا زوړ موبایل دی او ما سره هسې هم بل شته دلته سجو د زیبو په لاس باندې د زخم نشانونه وګوري بیا ورته وایي چې وګوره ټول ځان دې زخمي کړی دی خبره نه وي چې امتیاز ورسره زبردستی کړې ده زیبو چې کله څه د ویلو کوشش وکړي نو په دې ټایم کې امتیاز راشي او زیبو هیڅ هم نه وایي میرا او مور یې ناستې وي میرا ورته وایي چې مورې زه دا سندره نوره نشم ویلی بس زه چې ځو دې ځینه ولې چې زه د عرش نه ښه سندره نشم ویلی مورې ورته وایي چې عرش څه بې سوره سندره وایي ته خو ډېره ښه سندره وایې ته همت مه بایوه ته به دا مقابله ګټې او په ټي وي باندې به یو ورځ سندره وایې ته هیڅ همت له لاسه مه ورکوه او تسلي ورکړي په بله ورځ عرش په سټوډیو کې ناست وي سندره وایي میرا او میلی راشي د سندرې ویلی کوشش وکړي خو چې څنګه عرش غواړي هغه شان سندره ونه وایي او میرا چې څنګه سندره ووایي نو عرش ډېر زیات په غوسه شي او رباب هم ګزار کړي او ورته ووایي چې ته هسې زموږ ټایم ضایع کوې ته د دې ځینه لاړه شه ته زموږ سره سندره نشې ویلی او ډېر زیات غوسه شي میلی ورته ووایي چې عرش ته داسې خبرې د میرا سره نشې کولی ولې چې دا غریبه ده ځکه دې سره دومره په غوسه باندې خبرې کوې په دې
خبره باندې میرا چې کم دی په جړا شي او خفه شي او د سټوډیو نه بهر راوځي. زیبو د مور سره ناسته وي جاړي په خوب کې راپاسي ورته وایي چې مورې بچ مې کا بچ مې کا. په دې ټایم کې امتیاز هم راشي او فروټ ور لراوړي ورته وایي چې زما لور بیماره ده هاندا فروټ ور لورکا. ساجده ورته وایي چې ته زوم راخې ته زما او زما د لور ډېر زیات خیال ساتي. بیا چې کوم دی زیبو ډېره زیاته یارېدلې وي او مور ته څه د ویلو کوشش کوي خو هېڅ ورته ونه شي ویلی. ولې چې امتیاز ورته ویلي وي چې ته مور ته څه هم ووایې نو زه به تا مړه کړم دینا یاریگی. آش د سټوډیو نه بهر راشي ولی چې حارث هم ورته خبرې کړې وي او میلی هم ورته ویلي وي چې ارشه تعالی خپله غلطي منل پکار دي او ته د میرا نه بخنه وغواړه. ارش ځان سره لګیا وي چې زه د دې جینې نه بخنه نه غواړم خو چې کله لاندې د پوړونه وګوري نو میرا ناسته وي او په جړا وي. ارش د نږدې ورتلو کوشش وکړي بیا چې کوم دی میرا نه تپوس وکړي چې ته ولې جاړې. ورته وایي چې زه د دې ځینې ځم ولې چې زما رور او ماما پاتې دي او موږ ډېر زیات غریبانان یو او موږ چې کوم دی خلک راته پسپک نظر ګوري ولې چې موږ د پیسو دپاره د خلکو په ودونو کې سندرې وایو. د دې خبرو سره د ارش غوسه هم سړه شي او ارش ډېر زیات پیمان شي په خپلو خبرو باندې او میرا ته ووایي چې زه د معافي غوښتلو په اراده نه وم راغلی خو اوس زه ستانه ډېره زیاته بخښنه غواړم. ته که زما په خبرو باندې خفه وې زما صرف مقصد دا و چې ته زما سره سندره ووایې. ستا ډېر ښه آواز دی دا آواز ستا نه څوک هم نشي اخیستی بس ته کوشش وکړه چې زما سره سندره ټیک ووایې. میرا ورته ووایي چې زه به پوره پوره کوشش وکړم. دې سره دا برخه پای ته رسید. نورو برخو دپاره زمون چینل سره پاتې شئ. که ویډیو مو خوښ وي ویډیو له یو لایک ورکړئ ملګرو سره یې شریکه کړئ او په کمنټ کې خپله رایه ضرور راکړئ. ډېره مننه. ملاویږو.